رشد پر تئی جنٹا و گرا د دین د پاره نقشا و گرا ټول علماء دین ګنا ہے پدی محنت بند قربان دے او رشد پر تئی جنٹا و گرا د دین د پاره نقشا و گرا ټول علماء دین ګنا پدی محنت بند قربان دے وے تدی و پلت فیصلی اگرا تدی دا پاری نقشی اگرا تبلیغ دا ودی پہر زی شوری خلق روانی دا اللہ پلوری دا ودی پار کمس یونو تزی تشکیل کوی ټول ملک نو تزی د خودین خلی رهبران دی په دې محنت باندې قربان وای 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 رشد پر تئی جنټا وګرا د دین د پاره نقشا وګرا ټول علما یې دین ګلا دی په دې محنت باندې قربان دی سد میدل کتی گلنشتا چی ورد گور ڈیرس مری گلنشتا مفتی محمود پشن ہستی اگورا ددر وستی پشن گدے اگورا آتا جمعیت پشن پرٹی دستا دا خلقو ملل پالیسی دستا دا دول دین کرن ایپ میدان دی محنت بندی قربان وای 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 رشد اوپر تئی جنٹا وګرا د دین د پاره نقشا وګرا ټول علما یې دین ګلا دی په دې محنت بندی قربان دی وای چې کی یاد دی په خشان کوي د مولانا فضل الرحمن کوي مفتی محمود سم نشانی دی پکے دکی عادت ہم کرنا میں دی پکے مفتی محمود پلا روان دا مفتی محمود کھلائی نشان دا ٹول علماء قدر دان دی پتی محنت بند قربان دی رشد اوپن تی جنٹا اگرا د دین د پاره نقشا وګرا ټول علما یې دین ګلا دی په دې محنت باندې قربان دی وای هم پیر شاهزادی پیرو کار دا جامعیت یو خدمتگار دا بل زین اللہ ہم جامعیت خوشوی دا علماء و حکومات خوخوی خوخلے کری حفظ یوسف علا زولے کری دا خجر دا نبی سلطان بای پتی محنت بندی قربان وی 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 رشد اوپر تی جنٹا اگرا دا دیر دا پارا یہ نقشا اگرا ٹول علماء یہ دن گلا پدی محنت بند قربان دے اے ٹول علماء یہ دن گلا دے پدی محنت بند قربان دے ددی خکلی شیر فرمیش کرائی مولانا محمد شفیق صاحب مولانا محمد امین مولانا انور صاحب مولانا قاسم مولانا قسم الرحمن قاری اکرم حافظ منظور حافظ وقار مولانا جمیل شاہ مولانا ابرار مولانا انور امین مولانا طلب جان مولانا گوہر مولانا میرازم مولانا میرزدین پاواز دید محترم رور اسمت اللہ جرار او شنز رحمان اصیف او کلام دید دا حافظ یوسف والسلام